السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ یاستې. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ته ووایم چې آسټرالیا 19 کلن دغه ملي ټیم چې کوم ده د پاکستان 19 کلن ته په نړیوال جام کپ کې په کوارټر فاینل لوبه کې ماتې ورکړې ده، او دغه سره یې هغه د افغانستان بدله هم ورنه اخیستلی ده. او بل دغه شلوریز ورلډ کپ ته که تاسو یاستې، هلته هم پاکستان ته سیمی فاینل کې ماتې ورکړې وله، او نن دغه ده د آسټرالیا ټیم چې کوم ده پاکستان ته ماتې ورکړې ده. سي آسټرالیا په دغه لوبه کې 2 رنزه ټارګټ پاکستان ته ورکړی و. پاکستان بیا 150 پورې دغه رنزونه رسولی دي، او ټول لوبغاړي اوټ شوي دي، یعنی ډېر په آسانۍ سره یې ورنه دغه لوبه ګټلې ده. او بل طرف ته که موږ راسو، دغه آسټرالیا هماغه ټیم ده کوم چې سریلانکا هم ورته بدترینه ماتې ورکړې وله. دغه آسټرالیا او سریلانکا په یو ګروپ کې ول، هلته سریلانکا آسټرالیا نه لوبه ګټلې وله. نو افغانستان هم کولی شي چې انګلینډ ته ماتې ورکړي، ځکه دغه 19 کلن دغه سیمی فاینلونه یا کوارټر فاینلونه داسې وي چې دلته پریشر ډېر زیات وي. که نه، دغه د پاکستان 19 کلن ټیم ډېر یو مضبوطه ټیم و. همدغسې هندوستان ته هم دوی په ایشیا کپ کې ماتې ورکړې وله. نو دغه لوبې چې کومې دي، دا د 19 کلنو دغه کې بیخي معلومیږي نه افغانستان باید حوصله ونه غورځوي، ځکه انګلینډ ټیم صحیح ده، مضبوطه به وي، ښه ټیم به وي دوی سره، یعنی لوبغاړي هم ښه دي، خو د افغانستان ټیم هم چانه کم نه ده. افغانستان کولی شي چې انګلینډ ته ماتې ورکړي، خو باید دوی زړوله لوبه ترسره کړي. افغانستان ته پکار ده چې بیټنګ باندې ډېر زیات کار وکړي. که چېرته افغانستان 230-240 رنزه ټارګټ انګلینډ ته ورکړي، نو انشاءالله افغانستان دغه سیمی فاینل لوبه هم ګټلی شي، او فاینل ته هم افغانستان کوالیفای کولی شي. او که چېرته افغانستان فاینل ته کوالیفای وکړل، نو بیا به د افغانستان دغه ځوان لوبغاړي یو نوی تاریخ جوړ کړي چې د افغانستان غونډې ټیم به یعنی فاینل ته ووځي. نو دعاګانې کوئ چې افغانستان دغه انګلینډ ته ماتې ورکړي، که خیری افغانستان لوبغاړو کې استعداد شته ده، ځکه ډېر ښه ځوانان دي. ماشاءالله بالران تاسو ګورئ، فاسټ بالران، سپینران وګورئ، بیټسمینانو کې هم یو نیم ډېر ښه لوبغاړي دي. نو د پاکستان سفر هم په نړیوال جام کپ کې ختم شوی ده. اوس به پاکستان شپږم، اووم او اتم مقام لپاره لوبه ترسره کړي. خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی شئ، او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ.